سلامونا سلامونا، السلام عليكم. څنګه يا خير برابر يا را يا نن ډیر زات کولی ورځ ده لکه تقریبا د پاکستان او د انګلند فاینل لنن لکه زه ډیر زات خوشاله يم دغه لپاره. میچ فی الحال ستارت شوی ده، انګلند ټاس ګټلی ده، خو په منځ کې مونږ ته اوس لکه اذان وشو نو اذان خو به د هغې کرکټ نه ضروري مونځ دی. راځئ چې اول سره مونځ وکړو، وضو خبره بل مو وکړو او راځئ چې اوس لاړ شو. اوف راځئ یاره، ډیر زات کولی دغه لکه یاره دي زيادة خوش عليهم. أوري أنت لا في الحال من وزو كي أوري أنا خبري وقتي من كريكت ما يجوا خبري با 8 o'clock p.m. 8 a.m. ماني من ده هو كريكت ما جول ده زب ماري أنت وين ماي ما با الألارم بابا تايم كي موبايل موالا الألارم بابا مات خام خا با تايم كي ولا كوزا باسم خوش أنت مال دي زيادة خبرة غلب الألارم كيدو جو غشة بالكل لكا بو a.m. لشوما جو بس بیاریان اوف کړه وای ته کو نه پاسې دي جو بس کارو شو او میچ لرا نه لام یاره ډیر زات خفه يم پس بس سکی بس هدي خزم سره برینه دي کنه برینه چک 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 هزار راځي یاره موسم ډیر زات نه کړه وی نه کنه خو دې بندر پاکستان او د انګلند میچ نو موسم بسنګ نه خو کړه مان زه تو 2 منټس نه راځي زه لاړ شو او منځو کو هغه دریانو موځو کرو وته بس دیو ته بگی یار اړه خراب کو وای زنګ سکور خره که خراب ته یار ډیر زیات خراب دی زګه چې الله یار اوسه کې پاکستان ډیر زیات خراب کړه دی بس می چیک کړ تاسو الله وای زنګ سوبو شن دې سلګه څنګه چلې پاکستان ګټي او بس بیلی الله اكبر خجر وز دي خوال ما خجر وز دي خوال ما زل كبا ميچ بمنس كي فريش كي ما يمن قلاري كم دير زات هير ميم دير زات لغوران وران دي كن ما يچ فريش ما او ان شاء الله يار پاکستان خلا خور روان دي او وسوج کو کرے چ سو گٹیا را راجی چا سو ڈٹول نو فریش جو بیا صورت حال گورو چ س صورت حال لے او ممارا تن نو چ لگا وے د بابا نے چھٹی وکے گا میچ گورے بابا نے نن پکے پرے دے چھٹی وکے نز غدی سے بشار جو غدی مند لڑن دل گارڈن گارڈن ہو گیا دی زیاد تم دے وکڑا ہو دے بندا راجی چوس پے مازگر مازگر ٹائم کی فریش او ولی زل چر دی فریش یم راجی چوس فریش یارا نن دے سنڈے نو دا اونلی ٹیوشن نو چھٹی ہو خود بابا ٹیوشن کی چھٹی نہیں جو بس آگے کی وے رہا تھا وہ مزہ نہیں ساسم پاکستان میں چوں گے روانی پاچ ہو بس یار راجا من پکا ہوگا نا یا راجو واپس پیس چل بکی گی یار یہ پاکستانی ہوگا ٹھیک مارا Most of them will have. Oh, toss time beautifully.
يرى ميچ کو وہ بیلو بس نہ مانزل ٹائم دے مانزل زو مانزل بیا رازو بیا خبر رکھو ابو نورا تے دیکھو ناستے منا خاجر وسم بالکل لك تیار دا او فائنلی تقریبا 4 days بس لك زما مارالا I think 3 days بس نو سونا لك سونا لك خبر ما ډیر زات مس کوي کنه لك تاغي ماما کوکینګ سړی ته در یا دی کې لك ماما پتنه لك زو ډیر زات خوشاله ام باو جنات وي مې مونږ ته ګډ کلاو کې زرا غلې ما راځي چې بس مارا لیک کولای شي ما غسته دي دغه کول شوز را لغست دي مونږ ته پکچرز دا سند کړو وای دا شوز یو وخت دي ما ته خپل چا شوز وی هغه شانتي را واغستو زه ډیر زیات خوشاله یم شوز ته زما ډیر زیات وخت دی هغه شوز ما ډیر وخت نه چې دا شان شوز ما ته ملاو شي کاش هغه فاینلی نن ملاو شي ما ته چک کو چې الله دې کې چې سایز پوره نه ما چې دوه نو شو نه سایز پوره پکا دي کنه دیجی بس لوس لوزو ولا باران شوی ده خپل موسم ده دی خو ځا اکثر ارتاوی گم آی دی آی دی آی دی مله کوي منډو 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 آی دی ځا دروازه بیا تلا کړی ده یار خو نو اوس بیا کیس دالو ايدي كيز ملاو شو مرازي جوز لوكو لوكو يرا دايا صاحب غدير خطرناك برينك بشو زما چې دې مما چې کوم وړه یو شو زه یو جوړه ان راوړ یو مالا نو هغه ډوړ پایا نیو نه پر ډوړ په ما پرې دي نو دا جوړ یو دا شو سی پر څه باندې پورې دي سی پر څه باندې پورې دي نو بس جو بس ساز څه وګي بس ما ساز دي اي هي حجيروس فاینلی ماما د دوز اسلام آباد نه رالو زه ډېر زیات خوشحاله یم او لږ خفه هم یم ځکه چې پاکستان کرکټ وبیلو او لکه دونه خفه نه یم خبرې سون چې لکه د پاکستان او د انډیا میچ کنه او لکه انډیا چې وګټي هغه ټایم باندې زه ډېر زیات خفه یم د ورلډ کپ چې وبیلو لکه ماته سره څه فرق نه کوي چې لکه یو میچ وبیلو لکه ډېر غټه خبره ده پاکستان هم ډېر زیات خبر لکه بالنګ کړو بیټنګ خو یې ښه نه ګزاروه او بالنګ خو یې عاد نسې واه ښکلی کړو نو خاص کر روف ډېر ښکلی بالنګ کړو شادام هم ښه کړو یاره زموږ امیدونه د دغه نه ډېر زیات د شاهین خوا به کې انجرډ شو کنه د هغه ټو ورز لا پاتې وو ریمیننګ نو هغې هم ګیم هغه هم لږ ورسره ګیم چینجنګ یو پوینټ خو سره وو بس هغه پکې هم لږ انجرډ شو او بس څه کوي بس ورلډ کپ جو لاړو بس انشاءالله 2024 کې بیا بل میچ انشاءالله ګورو او انشاءالله پاکستان به ګټي صحیح ده حاجر بس دغه ونه بلاګ که بلاګ خوښیږي نو بلاګ به لایک کوي شیر کوي سبسکرایب کوي او یاره مرۍ مې داسې ناسته ده کنه بالکل لږه کار نه کوي مرۍ مې خاجر بس دغه ونه بلاګ که بلاګ خوښیږي نو لایک کوي شیر کوي سبسکرایب کوي انشاءالله ملاوي کوم سبا الله حافظ